نن د پاکستان او سریلانکا ترمنځ د سیریز وروستۍ لوبه کیږي. سلام ستړي مشې درنو لیدونکو. د پاکستان او سریلانکا کرکټ ملي لوبډلې ترمنځ دریمه شل ورځې لوبه نن ترسره کیږي. ټاکل شوی دا لوبه د ماښام په شپږو بجو پیل شي. سریلانکا لوبډلې پاکستان ته سفر کړی او لومړۍ ورسره درې ورځنۍ لوبې ترسره کړې چې وایي د باران له امله مساوي دوه پاکستان ګټلې وې. د درې شل ورځو لوبو په روانه لړۍ کې لومړۍ دوه لوبې سریلانکا ګټلې او د سیریز اتله شوې ده. پاکستان به نن هڅه کوي چې لوبه وګټي او له وایټ واز څخه ځان وژغوري. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان له لاسه افغانستان لوبډلې شاتک کړی. افغان لوبډله چې پخوا د شل ورځو لوبو په نړیواله درجه بندۍ کې اووم مقام درلود اوس اتم مقام ته ښکته شوه.